سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د CSS د کلاس اتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو د CSS کې دننه په مارجنز باندې کار کوو چې یار مارجنز موږ او تاسو په CSS کې د څه لپاره استعمالوو. راځئ مارجنز خپله زده یې څه شی. مارجنز ګورئ د CSS margin properties are used to create space around elements. د دې په واسطه تاسو کولی شئ چې د ستاسو چې کوم elements دي د دې څلورو خواو کې یو space یو فاصله څه کوي پیدا کوي outside of any defined borders. ستاسو دغه borders چې کوم دي دې نه باندې به تاسو کولی شئ margins define کړئ چې دغه ساحې کې د ما سره دومره مسافه واوسي. فرض کړئ ما سره دغلته دوه objects دي یا دوه دیوونه دي ما سره، زه غواړم د دې دواړو ترمنځ هغه مسافه چې کوم دی کنټرول کړم. نو دې کار لپاره تاسو کولی شئ چې د څه څخه استفاده وکړئ، د مارجن څخه استفاده وکړئ چې څومره مسافه تاسو غواړئ د دواړو ترمنځ کولی شئ د څه په واسطه یې کنټرول کړئ، د CSS د مارجنز په استعمال سره. With CSS you have full control over the margins. There are properties for setting the margin for each side of an element. د CSS په استعمال سره ګورئ تاسو د خپل د element د څلورو خواو مارجنز یا فاصلو باندې ډیر لاسرسی لرئ او تاسو کولی شئ د ټاپ برخې لپاره، رایټ طرف لپاره، باټم طرف لپاره او لیفت طرف لپاره د هر طرف لپاره تاسو کولی شئ خپل انډیویژول مارجن اپلای کړئ. ګورئ انډیویژول سایډز اف مارجن کې موږ سره د مارجن ټاپ په نوم یو چې کوم پراپرټي دی دی موږ سره موجود دی، د مارجن رایټ په نوم موږ سره موجود دی، د مارجن باټم په نوم موږ سره موجود دی او د مارجن لیفت په نوم موجود دی چې څلورې خواوې د یو الیمنټ تاسو کولی شئ د په استعمال سره کنټرول کړئ. بل ډیره مهمه خبره چې په دې تاسو باید پوه شئ چې all the margin properties can have the following values. دې کې تاسو کولی شئ دغه لاندني ویلیوز نه استفاده وکړئ. لومړنی اټو د براوزر کالکولیټس د مارجن، خپله براوزر چې کوم دی مارجن خپله کالکولیټ کوي په اتومات ډول. دویم تاسو کولی شئ ورته دلته لینت چې کوم دی دی ورته سپیسیفای کوي چې دغومره لینت کې دی باید موږ سره مارجن اوسي او دا تاسو کولی شئ د پکسل، PT یا سانټیمیټر یا CM په واسطه دی څه شی کوي کنټرول کوي. تھرډ چې کوم دی دی موږ سره بیا د دې لارې دی چې تاسو کولی شئ چې د ریمایندر یا د فیصدۍ علامې لارې دی کنټرول کړئ چې دومره فیصد د دې مارجن اوسي. راځئ په عملي ډول یې ګورو چې مارجن څه ته وایي او څنګه یې موږ او تاسو استعمالولی شو. فرض کړئ ما سره دوه دیوونه دي، یو د باکس 1 په نوم دی ما سره او بل همدلته یو بل دیو ما جوړ کړی د باکس 2 په نوم. دوه باکسز ما سره موجود دي او زه راځم دلته خپل CSS ته ډاټ باکس 1 ته چې کوم دی زه یو سټایل اپلای کوم. فرض کړئ د ویډ زه ورته یم چې باید 400 پکسله او د هایټ چې کوم دی دی باید 250 پکسله، د دې بیکګراوند چې کوم دی دی باید موږ سره ریډ واوسي. ډاټ باکس 2 په نوم چې کوم موږ سره دی د دې باید ویډ دی موږ سره 400 پکسله اوسي، د دې هایټ دی باید موږ سره 250 پکسله اوسي او د بیکګراوند چې کوم دی دی باید موږ سره بلو کلر کې اوسي. د لسانه سره سیف کې اوس راځي خپل ویب پیج ته، دا دواړه موږ سره دلته راغلي اوسي. خو ګورئ د دې دواړو ترمنځ داسې خاص فاصله موږ ته دلته نه ښکاري. که چیرې اوس یو کس غواړي چې د دې دواړو ترمنځ فاصله راوړي دلته نو دې لپاره به د څه څخه استفاده کوو، د مارجن څخه استفاده کوو. اوس زه غواړم دغه باکس 2 چې کوم دی دی باید د دغه باکس 1 څخه لږ فاصله واخلي د کوم اړخ څخه، دغه ټاپ اړخ نه، دغه ټاپ اړخ نه ځکه دلته ټاپ کې دی سم نښلېدلې غوندې دي. زه غواړم دی د مارجن واخلي نو دې لپاره تاسو کولی شئ د مارجن ټاپ نه استفاده وکړئ. دغلته به راځئ باکس 2 کې دننه به ورته وایي مارجن ټاپ، یعنی زه غواړم د ټاپ طرف څخه مارجن لږ فاصله ولرم له بل الیمنټ څخه. نو تاسو کولی شئ دلته ورته لومړنی اټو که چیرې موږ انتخابو نو دی به په اتومات ډول چې څه رقم خپله دی هماغسې به یې کوي. دویم لاره ما تاسو ته ویلی چې تاسو لینت ورته خپله مشخص کوئ. اوس زه ورته یم چې دی باید 10 پکسله فاصله ولري له ټاپ څخه. دی سیف کې اوس راشي 10 پکسلو په اندازه دی له ټاپ څخه فاصله واخیسته. 10 پکسله نه 13 پکسله دی واخلئ. سیف کې راسئ ویې ګورئ 80 پکسله دی فاصله ولري. راځئ 80 پکسله به دی فاصله اخیستې اوسي یا 100 پکسله دی فاصله ولري چې څومره ستاسو اندازه خوښ وي دلته یې کولی شئ ورته اپلای کړئ. بل کار تاسو داسې هم کوی شئ چې د فیصدۍ علامې له لارې دلته ورته مارجن ورکړئ. زه ورته یم 10% دی باید دی د ټاپ څخه فاصله ولري یا دی موږ سره 1% د ټاپ څخه فاصله ولري، دا د 1% اندازه دا 4% ولري.
نو په دغه طریقې بیا کولی شي د ټاپ څخه مارجن خپل ځان لپاره انتخاب کړئ. بل مارجن رائټ دی موږ سره چې د رائټ طرف څخه تاسو څنګه کولی شئ مارجن کنټرول کړئ. اوس فرض کړئ همدغه باکسز زه راخلم دلته یې تکراروم او موږ داسې کار کوو چې یا زه دې باکسز نه تېرېږم، زه داسې کار کول غواړم چې دغه باکس چې کوم دی دغه رائټ طرف نه دې طرف نه دې باید لږ څه فاصله ولري. خو د دې لپاره چې دی موږ منظم کړو، دې لپاره به زه داسې کار وکړم، لومړی خپل باډي چې کوم دی د دې لپاره به زه راشم دلته یو مشخص ویډ 100% ویډ به ورته انتخاب کړم او د دې هایټ چې کوم دی دی به هم مشخص کړم 100 VH. صحیح شو؟ او دې کول نه وروسته به زه راشم خپل دغه چې کوم ټول هغه دی د دې مارجن چې کوم دی دی به زه راځم د دې آل سلیکټر سره مارجن د ټولو 0 کوم، پیډینګ هم د ټولو 0 کوم او باکس سایزینګ د دې بارډر باکس کوم. اوس به موږ سره ټولو خواونه سپیسز کم شوي اوسي. اوس زه غواړم دغه باکس 1 چې کوم دی د دغه لیفټ طرف نه دی باید لږ څه مارجن ولري یا دغه رائټ طرف نه دی باید لږ څه فاصله ولري. خو دا به هغه وخت کې کېږي کله چې موږ خپل ډسپلی څه کوو فلیکس کوو. فرض کړئ ما ډسپلی فلیکس کړه، اوس دا دواړه داسې شکل کې راغلي. زه غواړم دغه ریډ چې کوم هغه دی موږ سره باکس 1 دی دی باید دغه رائټ طرف نه داسې دی بل بلو باکس 2 نه فاصله ولري. نو دې لپاره تاسو کولی شئ بیا د څه شي څخه استفاده وکړئ، دې لپاره بیا تاسو کولی شئ د مارجن رائټ څخه استفاده وکړئ. دلته راشئ ورته ولیکئ مارجن رائټ، یعنې زه غواړم مارجن دې راشي یا فاصله دې راشي د کوم طرف څخه دغه رائټ طرف ته دغه ساحې څخه. موږ کوم باکس ته ګورو؟ باکس 1 ته ګورئ، سور رنګ باکس ته څومره دې فاصله ولري؟ دی د 20 پکسله فاصله ولري. اوس تاسو راشئ ګورئ 20 پکسله فاصله یې واخیسته، 20 نه بلکې 50 پکسله فاصله دی ولري. اوس وګورئ 50 پکسله فاصله به یې اخیستې اوسي، 100 پکسله د فاصله ولري، فاصله زیاتېږي. همداسې 300 پکسله 400 پکسله د فاصله ولري. د له ځان سره سیف کړئ ویې ګورئ فاصله به موږ سره راغلی اوسي. بل موږ او تاسو یو خو د رائټ موضوع شوه، که چیرې تاسو غواړئ د لیفټ څخه خپل هغه زیات کړئ نو کولی شئ بیا د لیفټ څخه څه وکړئ استفاده وکړئ، مارجن لیفټ څخه. اوس ګورئ د دې باکس چې کوم لیفټ ساحه دی موږ سره د دغه باکس چې کوم لیفټ ساحه ده ګورئ دغلته موږ سره بیخي سپیس نشته دی. که چیرې تاسو دی زیاتول غواړئ دغلته راشئ باکس 1 کې ورته ووایئ مارجن لیفټ، د لیفټ طرف څخه زه غواړم مارجن راشي 100 پکسله 50 پکسله. اوس وګورئ د لیفټ طرف څخه به موږ سره مارجن یا فاصله راغلی اوسي. او که چیرې یو کس غواړي د باټم طرف څخه فاصله راوړي، زه به راشم لومړی به د ډسپلی فلیکس نه لرې کړم تر څو موږ سره دغه شکل کې راشي. اوس دغه شیپ دی موږ سره باکس دی، د دې باټم طرف ته لاندې طرف ته وګورئ هېڅ فاصله نشته دی. زه غواړم دې لاندې طرف ته یو فاصله واچوم، نو دې لپاره ته کولی شئ ورته ووایئ چې دلته د موږ سره مارجن واوسي، خو مارجن دی موږ سره کوم طرف ته اوسي؟ باټم طرف ته. 100 پکسله 40 پکسله د موږ سره دی دلته موجود اوسي. نو ګورئ د ټاپ طرف نه باټم طرف ته لومړنی چې کوم موږ تاسو کړی و هغه موږ په دې شیپ 1 کې ترسره کړی و چې شیپ 1 دی باید د ټاپ څخه فاصله ولري. خو اوس موږ تاسو شیپ 2 کې سوري باکس 1 کې موږ تاسو ورته ویلي چې دی باید 40 پکسله د باټم څخه فاصله ولري، او په لومړی کې موږ تاسو باکس 2 کې ورته ویلي چې دی باید د ټاپ څخه څومره پکسله فاصله ولري. نو دا طریقه موږ تاسو را چې د دې په استعمال سره موږ تاسو کولی شو چې د څلورو خواو څخه خپل مارجن کنټرول کړو. بل موږ سره شارټ هینډ پراپرټي د مارجن لپاره هم شته دی. If the margin property has 4 values، که چیرې دی څلور ویلیوګان لري، نو کله چې تاسو لومړنی ویلیو چې کوم لیکئ دی به د ټاپ مارجن اوسي، دویم ویلیو به د رائټ مارجن اوسي، دریم به د باټم مارجن اوسي، او څلورم به د لیفټ مارجن اوسي. راځئ زه غواړم دغه چې کوم باکس دی ما سره زه غواړم د دې څلورو خواو ته په یو وار سره مارجن اپلای کړم. نو ته کولی شئ دغلته ورته ووایئ مارجن ورته ولیکئ، لومړنی چې کوم مارجن لیکئ دی به موږ سره د ټاپ طرف نه اوسي. زه ورته یم دی د ټاپ طرف نه 30 پکسله ولري، دویم چې کوم دی دی موږ سره د رائټ طرف څخه اوسي، زه ورته یم د رائټ طرف نه د 50 پکسله ولري، د باټم طرف نه د څومره ولري، د باټم طرف نه د 80 پکسله ولري، او اینډ کې چې کوم دی دی بیا موږ سره د لیفټ طرف څخه د لیفټ طرف څخه د 100 پکسله ولري. راځئ ویې ګورئ لیفټ طرف څخه 100 پکسله، د ټاپ طرف څخه موږ تاسو ورته 30 پکسله لیکلی دی، د نورو طرفونو څخه هم یې همداسې بارډر اخیستی دی.
خو دا خبره هغه وخت کې وکړه چې زمونږ او ستاسو مارجن پراپرټي څلورې ویلیوګانې درلودلې. صحیح ده؟ که څلورې ویلیوګانې لري بیا به په دغسې آرډر سره دی مخې ته ځي. لومړنی به د ټاپ وي، دویم به د رایټ، دریم به د باټم او تھرډ لاست ون به د لیفټ طرف څخه وي. But if margin property has two values، که چیرې زموږ margin property دوه ویلیوګان لري نو دې وخت کې به داسې شی کېږي. لومړنی چې کوم ویلیو موږ لیکو دی به ټاپ اینډ باټم، ټاپ او باټم طرف ته به اپلای کېږي، او دویم ویلیو چې کوم لیکو دی به د رایټ او لیفټ لپاره اپلای شي. فرض کړئ زه مارجن کې ما سره ټول دوه ویلیوګانې دي. مارجن زه دلته ورته لیکم چې د ټاپ او باټم طرف لپاره د موږ سره 50 پکسله اوسي، او د لیفټ طرف څخه او د رایټ طرف څخه د موږ سره 30 پکسله اوسي. د دې سیف کول نه وروسته چې کله تاسو راځئ ګورئ د ټاپ او باټم څخه یې موږ سره 50 پکسله اخیستی، او د لیفټ او رایټ طرف څخه یې موږ سره 30 پکسله واټن اخیستی دی یا فاصله اخیستی دی. نو ګورئ دغه شارټ هینډز باید تاسو ډېر په عملي ډول زده کړئ، ځکه موږ سره په کوډینګ کې ډېری موږ او تاسو کله یو ویب سایټ جوړوو د دغه طریقو څخه استفاده کوو. صحیح ده؟ د دې طریقې څخه موږ سره ډېر استعمال نه کېږي چې جدا جدا د ټاپ لپاره جدا، رایټ لپاره جدا، باټم لپاره جدا یا لیفټ لپاره جدا. تاسو کولی شئ د دغه پورتني 4 پراپرټیز یا 4 ویلیوز والا نه استفاده وکړئ، او دویم دغه 2 ویلیوز والا نه ډېر استفاده وکړئ. امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي د مارجن مربوطه. دا اوس موږ او ستاسو د نن ورځ درس انشاءالله بل درس به هم زما یوټیوب چینل ته ډېر ژر اپلوډ شي. تاسو څخه مې یو وړه هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ، او خپل ملګرو سره هم زما یوټیوب چینل شیر کړئ. ډېره مننه، ښه وخت.